او بلا ہے کولے چی کنزن نہیں ورے وہ انن میں اپیس سیبلا پلاس کے ورکو نن میں اپیس سیبلا پلاس کے ورکو اور تمیوے چی پکولے کے وہاں او کولے میں سواک دے سدوا بکوے او کدی تروا سا چالا نہیں ورکلی کدی تروا سا چالا نہیں ورکلی چالا یہ ورکا یا یہ مال راکا چی سر سایہ در باندی پاتی نشی پخختک کے درنجا کے درنجا کے شروع کرو چې په خښته کې درنجتې شروع کړو ما ویل نیسه مې حمله مې کړه پي د لیوه لور واورږه وتښتېده او څوک په ځان یو څوک په ځان دعا اچوي څوک په ځان یو څوک په ځان دعا اچوي خو ما په ځان باندې څلور واچول او کمو کمبلو باندې کار نه کېده او چې مې خندل هغه خندل چې خوځېدم خوځېده چې می خندل هغه خندل چې خوځېدم خوځېده خلک حیرانو چې دا څه چل کوي ما پاین کې خپل تصویر ته قتل